مقایسه 14 نشست زلمه خلیلزاد با نمایندگان طالب در قطر و همچنان نشست رهبران سیاسی افغانستان با نمایندگان طالب در مسکو. حکومت افغانستان در کجای این مذاکرات قرار دارد و همچنان نقش حکومت افغانستان چه چیز هست؟ آیا حکومت افغانستان صلاحیت پیش برد این مذاکرات را دارد یا خیر؟ و برنامه امشب دورنمای صلح با من فرشته اسلم‌زاده خوش آمدید. در این برنامه مهمانان داریم که برای پاسخ این پرسش ها با ما همراهند. مهمانان من خانم قدسیه رحیم، عضو شبکه زنان افغان و همچنان آقای نعمت الله صافی، رئیس جمعیت صدای صلح با ما هستند. خیلی خوش آمدید. آقای صافی، میخواییم سوالات از شما آغاز بکنم. آیا حکومت افغانستان در این گفتگوها در کدام قسمتش قرار دارد؟ آیا صلاحیت پیش برد یا همچنان دخالت در این گفتگوها را دارد یا خیر؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. در هر سنه مخکی تاسو محترمه و زن یعنی شزو تلویزیون طول هم کران تا خپل سلام و احترامات دلیکم او مدرنگ طول و لیدون کو تخپل احترامات و پده هیله چه نکمرغ سهر او در سول سرمال روز مپل کردیوی مخکی دینه چه در موضوع تا داخل شو رازم دغه د صلح یو اهمیت یو سو ګورې موږ تاسو پوهیږو چې صلح یو الهي امر دی او په دې باندې ډېر زیات قرآن کریم آیاتونه او حدیث راغلي. همدارنګه د انسان لپاره یا زموږ په ټولنه کې د دې اهمیت دومره زیات دی لکه انسان لپاره چې څومره اوبه زیات اهمیت لري او اکسیجن. انسان نشي کوی چې د اکسیجن یا د اوبو نه بغیر ژوند وکړي. همدارنګه صلح یا سوله په ټولنه کې دومره اهمیت لري لکه اگر ما تصور چه اگر هیچ کلا مگ دیگه نبغیر جون نشو که بی متاسفانه چیز مگ افغانی چولان اف افغانستان که مگ دغه غمزفله ولس دتلور ولسی زور هیسی دغه ستر نعمت نبی برخ دی چی کم نور هی ودونا پکی اگری اگر ایت برخ مندی رازم دغه سوس پختنه تا پدی که شک نشته چی تقریبا دو لسیزی ورسته چی دا صلح لپاره د زمونږ افغانان په دغه مشکل او ناورین او په موږ باندې په تپل شوي جنګ کې اخته دي او هر ورځ زمونږ د غم په ټغر سره راټولېدل وي. این جنگ را چه کسی تحمیل کرده؟ په دې خو ټوله دنیا پوهیږي چې دا موږ باندې چا تحمیل کړی. په ټوله کې زموږ د هر څه نه زیات زموږ ګاونډي هیوادونه او بیا د منطقې هغه ابر قدرتونه یا هغه لوی ستر قوتونه چې هغوی په افغانستان کې خپل موخې لري، خپل مصلحتونه لري، هغوی غواړي چې دغه جنګ ته لمن ووهي او باید جنګ دوامداره پیدا کړي. خوشبختانه چې په دا وروستیو کې یو تعداد کاروانونه شروع شو چې د هلمند نه کاروان، ولسي کاروان راپاسېدو، د بلخ نه د کونړ نه ولسي کاروان، دغه کاروانونه راپورته شو او د ولسونو غږ یې هم داخل هیوادوالو ته او هم نړیوالو ته ورسوو. بالاخره دوی د ولس غږ داسې بدرګه کړو چې نور افغانان دغه جنګ نشي تحملوی. دغه جنگ چې په افغانانو تحمل شوی دغه ته باید د پای ټکی کېږدي او دغه ته یو خاتمه ورکړي. هماغه و چې د امریکا یا متحده ایالاتو هغوی د خوانه د ولسمشر د ټرمپ له خوانه جناب ډاکټر زلمی خلیلزاد راغی او د سولې لپاره یې هڅې پیل کړې. دا ډېر ښه خبره ده چې افغانستان کې دغسې حرکتونه، دغسې خوځښتونه پیل شي تر څو د نړیوالو د هغوی توجه راجلب کړي او پوه شي چې افغانان نور صلح غواړي. دا چې تر اوسه ولې دغه صلح کې مثبت پایلې نه راوځي، وجه دا ده چې د صلح اصلي اړخ د افغانستان حکومت دی. دلته دوه لوري دي، یو طرف ته اسلامي امارات یا چې ځان طالبان یا اسلامي امارات بولي، بل طرف ته حکومت دی د افغانستان منتخب حکومت دی. دغه دواړه لوري ښکیل دي په جنګ کې. دلته صلح کې هره خبره چې کېږي باید د دوی ترمنځ وشي، نه چې افغاني حکومت په هره غونډه لکه تاسو جریان کې یاست چې یو غونډه د په اندونیسیا کې وشو، بله په روسیه کې وشو، بله قطر دوحه او یا اماراتو ده. دا ټول هغه غونډې دي چې دی کې هیڅ د افغانستان حکومت دخیل نه و، د افغانستان حکومت سره اصلا مشوره نه وه شوې. همدغه وجه چې دې پایلې مثبت نه راوځي. صلح چې کېږي باید افغانان دوه ښکیل لور باید سره کښېني، دوی سره بحث مباحثه وکړي، خبره نه چول او بس درمګړی باید هغه د دې په صفت نه چې هغه صلاحیت ولري. اما
آقای صافی، در صورت که طالبان حکومت افغانستان را به مشروعیت نمیشناسه، مشروعیت نمیده، چگونه میتونه طالبان بیا با حکومت افغانستان مذاکره بکنه؟ خدا خود دوی ستونزه ده چه ولی وس افغانستان حکومت دیده چه اوی نمانی در یقوی نظر دی؟ دا بل څوک شته چې هغوی ته دغه وایي چې تاسو دغه خبرې مه منئ ورسره د افغانستان حکومت کنې د افغانستان حکومت هغه حکومت دی چې هغه په نړیوالو فغې باندې اعتراف کړی انتخاباتو په صفت د ملي پروسې په اساس رامنځته شوی نو لهذا زموږ غوښتنه دا د طالبانو نه او د عمر اسلامي د ټولو مشرانو نه چې هغوی دغه وخت چې د افغانستان ستونزې او مشکلات لا پکې ورځ نه بلته زیاتېږي باید نور د افغانانو سره کښېني او خپله ستونزې او مشکلات د افغاني چې کوم دود دستور دی زموږ هغه چې یا لویه جرګه ده یا مشورتي ده یا جرګه دی په هر سیستم سره هغوی کښېني او خپل موضوعات مطرح کړي او د صلح لپاره یو لار وباسي. سلامت خانم رحیم، میخوایم در رابطه به اینکه بعض حرکت های صلح‌خواهانه صورت گرفت در افغانستان، مثلا از ولایت جم کثیر آمدن به کابل، فکر میکنین تاثیر این روند، تاثیر حرکات بالای پروسه صلح افغانستان چقدر مؤثر هست؟ خب از آنجایی که میفهمیم صلح نیاز هر اجتماع است و هر اجتماع در ابتدا و انتها مجبور است که صلح را باید بپذیره و یک اجتماع در جامعه ما صلح نقش میگیره و یا هم مردم مبلند میشه که صلح میخوان، یعنی بعد از 40 سال جنگ مردم خودش کاروان تشکیل میده و میخوان صلح بپذیرن و این کاروان ها خودش خواهی نخواهی یک عنوان یک کاروان فشار و عنوان یک نیروی فشار بالای دولت ها تاثیر داره، هم بالای دولت هم بالای طالب. وقتی یک هموطن ما خودش با پایی که با پای معیوبش میای پیرو برای طالب استاد میشه و میخواد که در دورترین منطقه بره و صلح را از او میخواد، خود به دلیلش خودش یک دلیل است به خاطر خواستن صلح و این خودش تاثیرات بالای و نقش عمده بالای پروسه صلح داره. خب مثلا همین حرکت ها میتونه که با دیدگاه های طالبان هم تاثیر وارد بکنه که بیاین به پروسه صلح بپیونده؟ دقیقاً هر پروسه صلح که ما میخواهیم صلح همه شمول باید باشه. وقتی هموطنای ما از دورترین مناطق میان صلح میخوان، از طالبان صلح میخوان، در مقابل طالبان میرن، ازشان درخواست میکنن که ما به دورترین منطقه پیش شما میاییم و هر شما هر خواهشی که دارین امرای ما شریک بسازین، ما به صلح نیاز داریم. پس دقیقاً تاثیرات خود بالای طالبان هم داره. تشکر. آقای صافی، رئیس جمهور غنی گفتن که به خاطر اینکه بروند صلح افغانستان کمک همکاری شود آماده است به طالبان دفتر سیاسی باز بکنه. فکر میکنین این اقدام آیا مسائل دیگه مثل انتخابات در بر نداره یا اینکه واقعا اقدامی هست به خاطر صلح در افغانستان؟ گوره دغه اقدام چې په دروسی کې یو د تاسو دفتر خبر ذکر کوي سیاسي دفتر او مدارنګ بل د سولې مشورتي لویه جرګه، دغه اقدام په کار ده چې من حیث چې زه د صلح یو نهاد مسؤلیت لرم په صلح کې کار کوو، دغه اوس چې کوم د ولسمشر د صلح شورا راغواړي یا د صلح جرګه دای باید د 15 کالو د دورې په اول کې راغوښتی وي، هغه د افغانستان په وضعیت پوهیو د افغانستان خو اوس هم وروسته نه ده، مشکله نه ده، دغه د صلح شورا یا د صلح مشورتي جرګه دې هم راغواړي. البته په دې کې معیار دې داسې کېږي هسې نه چې دا ټول د یو ټیم کسان وي یا ټول د حکومت کارمندان وي، دلته باید جرګه یا مشورتي هغه دا باید هغه څوک وي چې هغه بېطرفه اشخاص وي، د افغانستان په وضعیت باندې درک وي، وضعیت باندې حاکم وي، د وضعیت په د کولی شي داسې یو موضوع طرحه کړي چې هغه د افغانستان پیلي وضعیت ته فایده ورسوي، باید دا کسان هغه شي. دویم تاسو ویل چې د دفتر د هغه کولو دا بالکل دا د دغه امارت اسلامي یا طالبان دا افغانان دي، زموږ مرور رونه دي، موږ دوی ته نشو ځکه دا د ډیری هغه طالبان چې هغه پرون موږ سره جنګېدل، افغانستان سره جنګېدل، افغانستان حکومت سره افغانانو سره، خو نن چې هغوی راغلي، هغوی یشتي کړي، هغوی صلحه کړي، هغه موږ سره په یو میز ناستي، دغه زموږ مرور رونه دي. هغوی ته باید من حیث په داسې په مشروطه ډول هغوی ته دفتر خلاص شي، دا ورته باید وویل شي چې دوی باید ټول خپله د څه چې وایي دا باید دوی د خپل ذهن خبرې وي، خپل ایجاد وي، نه چې د نورو د خوانه هغوی ته پلان ورکړل شي او دغه موضوعات مخکې بیسي. در رابطه به زمان حکومت آقای کرزی که فعلا رفتن با بعضی از احزاب سیاسی دیگر هم در نشست مسکو اشتراک کردند، اما خود آقای کرزی در زمان حکومتشان اجازه نمیدادن که هیچ کسی بره با طالبان صحبت بکنه، بره با طالبان جرگه بسازن. پس چطور شد که دیدگاه آقای کرزی در رابطه تغییر کرد که بیاین در زمان حکومت وحدت ملی بیاین برن با طالبان مشوره بکنن، جرگه ایجاد بکنن یا هم نشست های با دیگر کشورها؟ گوری زما به نظر بانی جناب کرزی سب اقی هم دیر حسی کردی وی
ډیر کوشش کړی زه نه پوهیږم چې دا هغه څه چې ما ته معلومات شته جناب کلی صاحب هم ډیر زیات هغوی بیچاره حتی کله چې به خبر کول ته تاسو خبر وجریان کوي چې هغه به جوړل ګوره دا هغوی په وار وار په کراتو باندې دغه خلکو ته ویلي چې راشي افغانستان مشترک زموږ د ټولو افغانانو شریک کور دی د ټولو قومو شریک کور دی راځي صلح وکړو دغه نور جنگ نه څه نه کیږي خو بعضې داسې کړی وي چې زموږ ګاونډي هیوادونه هغوی په هغې وخت کې هغوی ته اجازه نه ورکوي چې دی راشي او صلح ته اباده شي اوس چې دغه د دې د وحدت ملي حکومت کې چون دلته ستر قوت هغه چې په ټولو زموږ ګاونډیانو باندې هم حاکم دی د افغانستان په حکومت هم حاکم دی او په طالبانو هم حاکم دی هغه امریکا ده امریکا یو جدي اقدام وکړو د دې لپاره خلیلزاد دغه حرکت چې امریکا یا متحده ایالات اوس وکړه دا حرکت د جناب کلیسی وخت کې نه وکړی آیا آقای کرزی این فرصت بر امریکا نداده که تا این اقدام امریکا بلند بکنن یا ای که آقای اشرف غنی خیلی متحد به آوردن صلح در افغانستان است؟ گوره امریکا پدی پویده چه؟ امریکا وقتل در تروس بوری چه اگوی در تروریزم پدوم بانی جنگ پا افغانستان که شروع کرده و د دوی د تروریزم د ختمېدو لپاره هغې جنګ ته یې دوام ورکو هغوی داسې فکر کوو چې دغه افغانستان کې به د شته ناورین یا مشکلات د جنګ په وسیله باندې حل شي خو دا ښکاره خبره ده او د تاریخ ثابته کړې چې هېڅکله وینه په وینه نه وینځل کېږي وینه په وینه نه پاکېږي جنګ په جنګ نه ختمېږي جنګ باید اخرنۍ او اولنۍ او اخرنۍ هغې دا ده چې انتهایي دا ده چې هغه خبرو ته کښېني او سیاسي حل لاره وړي نو بالاخره دغه دغه په وخت کې دغه سي حرکت چې اوس وشو د ترامپ لخوانه د دې جناب کرسي وخت نه شوې چې اوس یې خلزاد راغی او هغه ته جدي اقدام ویل غواړي چې په هر قیمت وي په هر معنی وي باید افغانستان کې جنگ ختم شي صلح راشي او دغه دوی ځواکونه به خپل هیواد ته وګرځي ممنون آقای صفی خانم رحیم دستاوردهای بنوان در طول یک و نیم دهه چگونه بررسی میکنین آیا حاضر هستین به خاطر ای که صلح بیاید در کشور چه قیمتی بپردازین خب در مجموع دستاوردهای خانم را که ما در 17 سال آخر میبینیم دستاوردهای چشمگیری بوده امروز زنان در سطح رهبریت کار میکنن امروز زنان در سطح تحصیلات هستن امروز زنان در سطح تصمیم گیری ها هستن و ما نمیخوایم که دستاوردها به هیچ وجه نابود شود و این دستاوردها به آسانی به دست نامده هرگاه ما فرض میکنیم که یک خانم امی دستاوردی را که در سطح 17 سال به دست آورده این نابود شود دیگه باز ما چی امید به دموکراسی خواهد داشتیم دیگه وقتی ما میگیم صلح میخواهیم صلح باید با حفظ دستاوردها باشه یعنی صلحی را که ما میخواهیم صلح باشه که خانم هم در اون نقش داشته باشه به خاطر که در جنگ صرف مردا قربانی ندادن قربانی اصلی خانم هم بوده خانمی که از دورترین منطقه برادرش خواهرش یا شوهر خود از دست داده پس صلح نیاز از او هم است صلح حق او خانم هم است و صلحی را که ما میخواهیم با حفظ دستاوردهای خانم ها باید صورت بگیره و در مذاکرات صلح و در آجنده های صلح ما میخواهیم خانم ها باید اشتراک داشته باشند یعنی ما میبینیم که امروز نشست های دایر میشه که در او خانم ها هستن حضور ندارن و یا بسیار تعداد اندک حضور دارن یعنی هدف ما است وقتی خانم ها قشر بزرگ از جامعه را تشکیل میدن باید در مذاکرات صلح و حتی در آجنده های صلح باید حضور داشته خب اگر طالبان این مسئله را نپذیرن خب در حقیقت ما اعلامیه هم که ما صادر کرده بودیم از طرف شبکه زنان افغان و نهادهای مدنی همی بود که صلحی که در دستاوردهای خانم ها مطرح نباشه و دستاوردهای خانم ها نادیده گرفته بشه ما صلح نمیپذیریم یعنی حفظ دستاوردهای خانم ها مثلا با همین قطعنامه مسکو که صادر شد در او در رابطه با حقوق زن بسیار کلی بحث صورت گرفته بود و ما اعلامیه که صادر کردیم هدف ما این بود که باید بالای دستاوردهای خانم ها به صورت جامع صحبت شود مثلا در او قطعنامه گفته بود که حق تعلیم حق تحصیل خانم ها مراعات میشه حتی مطابق اصول اسلامی ما میخواهیم که همین اصول اسلامی باید توضیح داده شود در نشست ها خب مطابق اصول اسلامی تحصیل حق تحصیل بر زن تا کدام صنف شما میده یعنی حق خانم ما حق خود از طالبان نمیخوایم من حیث خانم ما بلکه حق ما وجود داره و حق ما رو باید بپذیرن و همین حق خانم ما باید از طرف طالبان پذیرفته شود و در نشست هم پذیرفته شود و وقت صلح می همین صلح باشه که حقوق و دستاوردهای خانم ما حفظ شود تا اینکه تفسیر بعدی که از همین اعلامیه ها میشه تفسیرشون باز قسم نباشه که مخالف حق خانم ما باشه خب دید حق اسلامی که مثلا ما داریم در دموکراسی تا دیدی که طالبان داره در دموکراسی یا مثلا در حقوق اسلامی تفاوت داره فکر میکنین که طالبا زمانی که اعلامیه نشر میکنن یا مثلا قطعنامه نشر میکنن آیا این دید خودشان است یا دیدی که ما در حال حاضر تجربه میکنیم خب همین موضوعی بود که مبهم مانده بود در قطعنامه‌ای که اونا صادر کردن مثلا گفته بودن حق تحصیل دارن خانم ها حقوق سیاسی دارن مطابق اصول اسلامی حق اقتصادی حق مشارکت اجتماعی را دارن ولی ما ترس ماضی است که همین شخص تفسیر باز خواهد شد بسیار کلی بحث صورت گرفته و ما درخواستی را که از آقای خلیلزاد داشتیم امیز که در مذاکرات
که صورت میگیره باید در هر نشستی که صورت میگیره در رابطه با حقوق زن به صورت جامعه بحث صورت بگیره تا اینکه بعدها باز نشه با مشکلات دچار شویم. ممنون، تشکر. رحیم وقفه کوتاه داریم، دوباره برمیگردیم.